قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. صدق الله العظيم. اللہ فرمائے قل وتو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انی بے شک ازا علی بینۃ پیو دلیل باندی اما من ربی دخپل رب طرفنا وکذبتم او تاسو انکار کوئی بہی داغ دلیلنا ما عندی نشتہ زما سرا ما تستعجلون بہی اغ عذاب چی تاسو تلوار کوئی ما عندی نشتہ زما سرا ما هغ عذاب تستعجلون به چی تاسوی طلب د تادے کوئی طلب د جلدی تستعجلون تاسو تادی کوئی بهی دا غی عذاب ما عندی نشتا ما سرا ما تستعجلون به اغ عذاب چی تاسو دا اغی عذاب تلوار کوئی تلوار غواڑی ان الحکم ندا فیصلہ الا مگر للہ خاص اللہ لردا یقص الحق یقص حکم کی الحق دا حق خبری وہوا او دغا اللہ خیر الفاصلین خیر الفاصلین بہترین بیانون کے دے خب بیانون کے دے قل و تو اے پیغمبرا لو کچری ان بشک عندی زما سرا ما حق عذاب دے تستعجلون بہی دا کم عذاب چتا استادی کوئی لقضی الامر لقضیا نکلیش بوا فیصلہ الامر دکار لقضیا خبر بسر لقضی الامر نو خبر بسر ترسید لیوا لقضیا فیصلہ بکلیش ہوا الامر دکار بینی زما فمنس کے و بینکم استاس فمنس کے واللہ واللہ جل شانو اعلمو لطول نزیات پوئے دے بالظالمین و ظالمان پا انجام باندی اللہ فرمائی دے آیتون مبارکو کی چھے اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تدی توایا چھے زخو پا یو دلیل باندی ولار لیم دا اگر دلیل دا وجہ نویم چھے صرف دا اللہ عبادت پکار دے و شریک و سر ندی جوڑا ول پکار نستاس سر سدی او الٹا چھے ما سر دلیل دیتا اس دا اگر دلیل نے انکار کوئی اب یاد سے موائے چھے زکا عذاب دا سر ایرائی والا کنا اگا دا اللہ کار دے کہ کیو دی کیو کنا کی دا اگا خو خدا اگا پوئی کی چھے اچا انجام سنگا پکار دے زما سر دا اختیار نشتا چالا عذاب ورکول او نور کول اللہ جل شانو بہتر فیصلہ کون کے دے کہ زما خو خدا ما بدل اوز فیصلہ کڑے وے زما خو خدا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ فرمائی دیتا ہوا ہے پرون یو خبر تیرا شے ہوا سوری ابل اورس اغا داوا چی دے اسیز دے ثابت اول دا پارا دو خبر ضروری یو عقلی دلیلم پکار یو نقلی دلیلم پکار نجی چا سر عقلی او نقلی دلیل نو اغا با خبر ثابت اولیش اکدا دوانا و سر چرتا نہیں نو بیا داغا خبر نشی ثابتی دے عقلی و نقلی دلیل دا مطلب چو سا پوری دا دنیا دا چلی گی ترنن تاریخ پوری لنبے انسان آدم علیہ السلام او دا آخر پوری اوسا پوری دا کم دور چرا روان دے دے ٹول کی تو گورا چے آیا دا بت پرستی او خیاران خلق دا دے قائل دی او کنے دی قائل او پا تاریخ کے چرتا دا اس تیرہ شوی دا کنے دا یا دا اللہ جل شانو چی کم قوانین دی آگی کدائی سشتا کنیشتا یوا دوے مدا خبر چی زمانی او خیار خلق اگا دا خبر منی کنے منی دا دوے مبا اقلی دلیل شی اڑن بے با نقلی دلیل شی نقل چرا روان دے دا مخینا او عقل دا مطلب دے چی دا اخیاران و خلق و عقل منی کنا منی دار چا عقل نا چا عقل او اخیاران و عقل دل دخوار سڑے را پاسی اغوی دا منز زمان
عقل نه مني چې دا مونږ ولې کوو. پرون را سره یو مرګری ناسو سوالونه کول نه یې پکې دا سوالو چې ما سره یو پنجابی مرګری دی هغه مونځ نه کوي. وایي زه ورته یم چې ته مونځ ولې نه کوې. وایي چې مخکې به ما مونځ کوو خو بیا مې پرېښودو. نو ما ورته چې ولې وایي یو خو یې څه فایده نشته. یوه دویمه خبره دا ده چې مونځ قرآن کې او حدیث کې د دې لپاره هېڅ عذاب نه دی راغلی خصوصا قرآن مجید کې د دې لپاره څه سزا نه ده ذکر شوې. هغه سزا ده څنګه یو سړی زنا وکړي د هغه لپاره سزا ده کوړي دي یا سنګسارول دي اغلا وکړي لاس پرې کول دي. نو په مونځ پرېښودو باندې داسې نشته په قرآن. د هغې د وجې مونږ دا پرېښودو چې دا دونه اهم څیز نه دی. صحیح به او یو وجه دا ده چې د دې څه فایده نه ونو بس مونږ پرېښودو څه فایده نه محسوسېده مونږ ته. نو دلته خو خلک تي عبادت هم د هغې عقل نه مني. یوه دلته خلک تي چې تلاوت هم د هغې عقل نه مني او دې څه فایده نشته. دلته خو څه خلک داسې هم دي چې هغه زکات هم نه مني. څه خلک داسې صدقات او خیرات هم نه مني. دین اسلام چې لوی لوی احکام لوی لوی احکامات دي جهاد دی هغه هم نه مني. ځینې خلک حج نه مني. ځینې خلک عمره نه مني. ځینې خلک قرباني نه مني. په حج او په عمرې چې کومې پیسې ورکې وایي دا غریبانان له ولې نه ورکې. حج او په عمرې چې کومې پیسې ورکې دا غریبانان له ولې. په قربانۍ چې کومې پیسې ورکې هغه غریبانان له ولې نه ورکې. دا خو زموږ د عقل خلاف ده. نه مونږ دا نه منو دا خبره. دا هر سړي عقل زموږ لپاره معیار نه دی. د هوښیارانو خلکو عقل زموږ لپاره معیار دی. چې کله د زمانې هوښیاران خلک هغې دلیل پیش کړي نو هغې ته مونږ عقلي دلیل وایو. خیال هم نه دی خبره. او داسې قسمه خلک چې د مونځ نه انکار کوي یا د عباداتو نه یا د شرعي معاملاتو نه یا د اخلاقیاتو نه د دې نه انکار کوي معاشرت نه انکار کوي داسې خلکو خبرې خو مونږ نه تسلیموو ځکه دا انتهایي بېوقوفه دي په مختص مکبه. انسان الله جل شانو جوړ کړی دی او ده په چلولو څوک ښه پوهېږي؟ الله. بس الله چې د پاره یو مینو رالېږلی دی چې قرآن مجید دی د پاره ده زندگی او طریقه کار را لېږلی دی. نو هغه الله د ده په چلولو ښه پوهېږي که نه. دی وایي چې نه زه به خپل یو پروسیجر تیار کړم د خپل ځان دپاره او په هغې به کار کوم. نه الله ته پیدا کړی نه الله جل شانو ښه پوهېږي چې ته به څنګه چلیږي. چې دغه شانې چلیږي د قانون خلاف ورزي نه کوي ته به بیا کامیاب یې. نه خبره مې دا کوله د هر یو څیز د ثابتولو دپاره څو خبرې ضروري دوه. یو عقلي دلیل او یو نقلي دلیل. نو په تاریخ کې چې څونه خلک تیر شوي دي هغه ټول د شرک خلاف تاریخ دار چا چرته شرک نه دی کړی او که شرک کړی چرته بېوقوفو خلکو کړی دی په مخته ځمکه باندې انتهایي بېوقوفو یا زدیانو حسدیانو خلکو کړی. نو هغه زموږ دپاره دویمه خبره دا ده شرک زموږ عقل نه مني. الله جل شانو سره ته څوک شریک جوړی نو شریک خو هغه سړی مني هغه څوک یې مني چې هغه محتاج وي شریک ته. الله خو محتاج نه دی. ته کاروبار کې ځان سره څوک شریک کوې که نه کوې؟ شریک کوې ولې؟ ته محتاج یې هغه ته. څه یو ته مزاربت او مشارکت کوې که نه؟ شرکت او مزاربت. دا ولې کوې؟ ځکه چې مال چل نه راځي او افضال مولي صاحب له چل ورځي بس هغه دا پیسې چلولی شي. زه ده ته محتاج یم ځکه ما دې شرکت کوو پارټنرشپ کوو. دی زما پیسو ته محتاج دی او زه د طریقې کار ته او د ده فن او هنر ته سیم محتاج یم. نو شراکت خو په داسې ځای کې خوند کوي. په داسې ځای کې خوند کوي. ښځه خاوند شرکت کوي که نه کوي؟ پوهېږي یو ازدواجي زندگی د هغې قایمه شي. ولې ښځه خاوند ته محتاج ده او خاوند ښځې ته محتاج ده؟ که داسې نه ده خو الله جل شانه چا ته محتاج نه دی ځکه الله وایي هغې ذات ته چې هغه محتاج نه وي. معنی مې یاده کړی وه مخکې په تفصیل سره. نو چې کوم ذات محتاج نه دی نو هغه آیا شریک د هغه سره خوند کوي نه کوي؟ او بل ځینې کارونه داسې دي چې انسان د خپل ځان دپاره پایي کې شریک نه شي ګرځولی او نه خوښولی شي د خپل ځان دپاره او بدې ګڼي نو بیا ته د الله جل شانه سره داسې نامناسبه څیزونه ولې شریک کوې؟ انسان دی د ده یوه ښځه ده نو دی آیا په دې خپله ښځه کې ځان سره بل څوک شریک ګرځئ؟ پوهېږې
اسې ځان سره ګرځي هغې ته بیا بڑوا وي څه ورته وایي بڑوا داسې نه وایي بې وقوفه دی که نه خیال هم دی نه چې یو سړی ځان سره په ښځه کې څوک شریک نشي ګرځولی نو الله جل شانو په خپل ذات کې په خپل کارونو کې په خپلو صفاتو کې به څنګه ځان سره شریک خوښ کړي ته نه خوښ یې په ښځه کې ځان سره او الله جل شانو چې د هغه یو لوی صفات صفت دی وحدانیت د هغه ذات یو ذات دی ته سره پایي کې هغه وایي مه کوه داسې او ته یو سره کې نو دا ورته الله جل شانو محتاج ګرځي نو داسې خو نه عقل مني او نه نقل مني نو اوس د دې خلاف چې یو بل څیز و هغه ثابت شو څه ثابت شو چې شرک لاړو دوړو شو نو یو څیز ثابت شو چې هغې ته د الله جل شانو هغې ته وحدانیت وایي چې الله جل شانو په خپل ذات کې الله په خپلو صفاتو کې او په خپلو کارونو کې تنې تنها دی قل هو الله احد احد څه معنی ده یو واحد یو احد نه یو ته نه وایي واحد یو ته وایي واحده یو ته وایي احد یوازې ته وایي څه ده احد یوازې دواړو کې د ځمکې اسمان فرق ته ګورې یو سړی داسې ویلی شي چې دې کور زه واحد مالک یم یو سړی داسې ویلی شي زه د دې کور واحد مالک یم یو سړی داسې نشي ویلی زه د دې کور احد مالک یم صحیح هم احد مالک نشي ویلی احد څه ته وایي احد تنها ته وایي یوازې ده چا ته وایي یوازې ته وایي او واحد یو ته وایي واحد یو ته وایي دا فلسفه ده بیا به درته څو قل هو الله احد کې به درته بحث وکړم مخکې مې کړی دلته تفسیر چې خدمه قل هو الله احد کې مونږ ډېره خبرې کړې خو صرف دونه خبره ده چې دا خبره ثابته شوه چې الله جل شانو تنې تنها ذات هغه چې خپل کارونه کوي په دغې کارونو کې هغه چا ته محتاج نه دی هغه د چا نه امداد نه غواړي هغه چا ته دا نه وایي چې ماله سره راکه ماله دا الله جل شانو نه غواړي دا خبره ثابته شوه څنګه ثابته شوه عقلن هم ثابته شوه نقلن هم ثابته شوه نقلن خدا چې کوم هوښیاران خلک تیر شوي هغوی چېرته دا کار نه دی کړی چې د الله جل شانو سره شریک جوړ کړي ساینس وایي ساینس اوکے دی ساینس وایي انسان چې ډېر هوښیار انساني ډېر قابل انساني انتها ته رسېدلی د قابلیت هغه زیات نه زیات 9% لس پرسنټ یو لس پرسنټ پورې خپل دماغ استعمالوي د هغه دماغ ښکلا وي څو فیصده د نهو نه یو لسو پورې هوښیار ترین انسان او ساینس دا ثابته کړې ده چې د انبیاء کرامو کم دماغ دي دا 100% ښکلا وي څو فیصده ښکلا وي 100% نو یو لسو فیصد والا دا هوښیار ترین سړی په مخ ځمکه باندې خیال دی یو لسو پرسنټ والا چې دماغ یې ښکلا وي یو لس پرسنټ نو اوس یو انسان چې هغه داسې چې د هغه 100% دماغ ښکلاوي دا به بیا د ټولو د پاسه وي که نه وایي د پاسه د ټولو د پاسه دی او هغه انسان د شرک خلاف دی دې څه مطلب دی شرک غلط څیز دی او بیا هغه خلک ښه په تواتر سره د آخره پورې مسلسل چې عبادت کوي خالص ته الله جل شانو عبادت کوي او څوک سره پکې شریک نه ګرځي که مدد غواړي صرف د چا نه غواړي د الله جل شانو نه غواړي نو دا خبره چې د آدم علیه السلام نه شروع شوې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې خو هغه د وحدانیت دا زموږ نقل دی که کتابونه آسماني څونه وګوري هغه دقه خبره کوي الله جل شانو سره څوک شریکه نشته او عقل هم دا خبره کوي او اوس مې ته خبره وکړه ته چا سره شریک جوړې او دا به چېرته د محتاج والي د وجې نه الله وایي داسې ذات ته چې هغه محتاجه نه وي که الله جل شانو چرته محتاج وي دا خو بیا سره الله نشي کېدی مونږ ولې وایو چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام الله نه دی عیسایان وایي ان الله هو ثالث ثلاثه په دریو خدایانو کې یو خدای څوک دی عیسی علیه الصلاة والسلام مونږ د دې نه انکار کوو ولې انکار کوو مونږ الله جل شانو سورې آل عمران چې شروع کړې 70 آیتونه مبارکه وګوره سورې آل عمران مخکې تېر شوې هغه 70 آیتونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مناظره د عیسائیت خلاف هغه ټولو کې چې شروع شوی دی د دې خبرې نه شروع شوی دی چې الله جل شانو هغې ته وایي چې هغه محتاج نه وي الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم دا ټولې اشاري عیسی علیه السلام ته دي چې عیسی علیه السلام
الله نه دی الله ځان له یو ذات دی عیسی علیه السلام د الله بنده دی او پیغمبر دی الف لام میم الله لا اله الله جل شان ګوره لفظ ته ګوره الله الله څه ته وایي غیر محتاج ذات ته وایي دلته دې ته اشاره وکړه چې کوم ذات محتاج وي هغه الله نشي کېدی او عیسی علیه السلام محتاج دی که محتاج نه دی خوب ته محتاج نه دی خوراک ته محتاج نه دی اکسیجن ته محتاج نه دی اوبو ته محتاج نه دی ټول سیزون ته محتاج هغه ته الله ویلی شي نه ته الله نو الله لا اله لا اله بل معبود نشته الا هو مگر هغه یو دی دا یې تفصیل ذکر کو بیا الحی القیوم کم چې همیشه قائم دی عیسی علیه السلام همیشه قائم دی نه دی قائم یو طرف ته عیسایان وایي چې دا دا یهودیانو قتل کړی دی نو چې قتل شو بیا همیشه ژوندی څنګه شو او چې همیشه ژوندی شو بیا قتل څنګه شو دا خبرې د عقل خلاف نه دي خیال هم دی نو خبرې ډېرې عجیبه عجیبه دي خو صرف دومره خبره ده چې د الله جل شانو سره نه څوک په ذات کې شریک شته نه ورسره په کارونو کې څوک شریک شته او نه د الله سره د الله په صفتونو کې څوک شریک شته دا زمونږ عقیده ده نو د دې خبرې مونږ سره عقلي دلیل هم دی او نقلي دلیل هم دی نه پیغمبره دقه ورته ووایه چې زما خبره ثابت شوه قل ورته ووایه پیغمبره چې انی على بينة زب يو دليل ما عندي من ربي ده الله جل شانو ده طرفنا جزا ما تربيت كي وكذبتم به أو تاسو ده أغي خلاف كوي تاسو ده أغي إنكار كوي ما عندي ما تستعجلو نبي نبي عليه الصلاة والسلام لس كالة دعوت وركو ديوي لس كالة تم تدا خبر كي عذاب بدا من دراش زرائي ولا مونجي نمانو إن كان سورة أنفال كذي إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء يأتنا بعذاب أليم نظر بن حارث وی کافر مشرک کستا دا قران حقی روت بارتا یا الله کستا دا قران حقی په موږ باندې کانو بارانو کې یاره بن عذاب راول الله جل شانو فرمایل اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا ته وسوي چې عذاب دراوله ته تو وای چې ما سره اختیار نشته الله سره اختیار ده الله خپویږي په دې باندې کم وخت عذاب ورکول پکار دي او کم وخت عذاب نه دی ورکول پکار الله په حکیم ذات ته پته وته لګي بس ما ته ما سره د اختیار نشته نو ما عندي نشته زما سره ما هغه عذاب تستعجلون به د کم عذاب چې په تاسو باندې تادی ده ان الحكم الا لله حکم خود چا چلیږي صرف خاص د الله جل شانو د پاره یقص الحق ای يحكم الحق الله جل شانو فیصله کوي او حق فیصله کوي بیا خچ کله کوي او هو خير الفاصلين د الله جل شانو بهترین تفصیل کوونکې د وضاحت کوونکې د قل وته پیغمبره لو ان عندي لو کچری ان عندي ما تستعجلون به نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله جل شانو چې ته داسې موایا که زما په لاس کې عذاب به نه دون تنگ کړی یم چې اوس په مې دل فیصله خط کړی و اوس په مې کوتر کړی و او زما په لاس کې نشته کنه خیال هم دې خبره زما په لاس کې قل تو وای پیغمبره لو ان عندي ما تستعجلون به لو کچری ان عندي بشک زما سره ما و هغه عذاب تستعجلون به چې تاسو باندې ډیره تادیره دا غي عذاب لقد الامر بيني وبينكم نستاسو زما په منځ کې چې کوم فیصله هغه به اوس ما سره ترزولې وي لقد شوي بوا الامر فیصله بيني وبينكم زما استاذ په منځ والله اعلم بالظالمين والله جل شانو د ظالمانو په انجام باندې پوهیږي چې کله به سر ترسي ما ته پته نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم بس وک دا ډېر قیمتي آیتونه مبارکه دي لیکن لوی سبق ته او ټایم نه وي بس هغه پاتې